راشه مینه وکړو په یو بل سندرې ووایو سردار صاحب او راشه مینه وکړو په یو بل سندرې ووایو دیز د پلې خاورې باندې تل سندرې ووایو او موږ به پېښور او کوټه چرې خیاله نه باسو موږ به پېښور او کوټه چرې خیاله نه باسو هم به پښتونخوا او په کابل سندرې ووایو شروع کوم د لوی سرکټ په نامه چې هغه ډېر مهربان او بخښونکی دی اول خو دا ځوان سازمان شکریه ادا کوو چې شاعرانو دپاره یوه محفل یوه ناسته یوه مشاعره جوړه کړه مثال دا به درته ووایم چې هر چا وس خبره نه ده یو ځل بیا قربانۍ ورته وایم یو بچي مې یو شعر وویل ما کله چې نیمګړی وویل مانده یې وویل یو یم سله مې ظالمه ته نیم نیم کړې یو یم سله مې ظالمه ته نیم نیم کړې لر او بر کې مې په دوه ځایه تقسیم کړې او ناروا کرښې په ما منې په جبر ناروا کرښې په ما منې په جبر په والله که مې کانې که مې تسلیم کړې او ته چې زما د شملورو احترام نه کړې ته چې زما د شملورو احترام نه کړې اوس تورمخو ته په ما باندې تعظیم کړې نیمه نیمه شعرونه دی یو شعر سردار صاحب ته ډالۍ وایي لمخ نه لرې لپټکه چې غزل ولیکم لمخ نه لرې لپټکه چې غزل ولیکم لږ خو د سترګې راښکاره که چې غزل ولیکم او ګلې زه ټول غزل غزل شم چې دې ووینمه ګلې زه ټول غزل غزل شم چې دې ووینمه ته یا قربان شه ځان ټپکه چې غزل ولیکم یو بل ټوټکه ده وایي مونږه دوستي او دشمني دواړه په نره کوو مونږه دوستي او دشمني دواړه په نره کوو چې څه په زړه یې په خولو هم هغه خبره کوو او دا د بولان او د سوی سوچ خو بیخي مه کوه موږ د افغان وطن دا وخت خاص ښکارپره کوو توجه مې ونه لري منه